سلام ده خورشید دی ولس بجو خبرون ته خراغلاست. د کابل ښار د لومړۍ ناحیې اړوند په منډوي کې نن سهار دو ودانۍ اور اخیستی دی. سیمه ایز مسؤلین وایي دغې اور لګېدنې لامل لا تر اوسه روښانه نه دی، خو د اور د راکابو کولو لپاره اور وژونکې ډلې سیمې ته رسېدلي دي. ویل کېږي په دې پیښه کې تر اوسه چا ته د سر زیان نه دی اوښتی، خو د یادو ودانیو ډېری هټیوالو ته ګڼ مالي زیانونه اوښتي دي. د قطر په دوحه ښار کې د امریکا او طالبانو د استازو ترمنځ شپږ ورځنۍ خبرې اترې تیر مازدیګر پای ته ورسېدې. طالبانو د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي په دې ناستو کې له افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتو په ګډون په یو شمېر مسایلو کې پرمختګ شوی او همداراز پریکړه شوې چې د ځینو لا ینحله مسایلو په اړه به په راتلونکي کې ورته ناستې جوړې شي. دغې ډلې په ټینګار سره ویلي تر څو چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتو موضوع حل نه شي په نورو برخو کې پرمختګ شونی نه ده. له دې سره سم د افغان سولې په اړه د امریکا ځانګړي استازي هم ویلي چې په یو شمېر مسایلو کې پرمختګ شوی، خو تر اوسه د دواړو لورو ترمنځ هیڅ هوکړه نه ده شوې. د ولسمشر دویم مرستیال وایي د ملي یووالي حکومت مشرتابه غړو د ټاکنیزو اصلاحاتو په اړه په ټاکنو بهیر کې له ښکېلو ټولو اړخونو سره لازمې مشورې کړي دي. سرور دانش تیر مازدیګر په افغانستان کې د ملګرو ملتونو له استازي سره په کتنه کې زیاته کړه چې راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې د افغانستان لپاره ډېرې مهمې دي او د ښکېلو خواوو اجماع پر دې ده چې ټاکنې باید رڼې او پر وخت ترسره شي. تدامي چې اماماتو هم په دې کتنه کې په ډاګه کړه چې په افغانستان کې ټاکنیزو اصلاحاتو ته د اړتیا په برخه کې د نړیوالو اجماع شته او هغوی هم د راتلونکو ټاکنو د شفاف او پر وخت ترسره کېدو غوښتونکي دي. څلور کسان په بغلان کې د جنایي جرمونو د ترسره کولو په تور ونیول شول. د بغلان امنیه قمندان وایي له دغو کسانو دوه یې په پلخمري ښار کې د 960 ګرامه هیروینو د لیږ او دوه نورې په مرکزي بغلان ولسوالۍ کې د غلا په تور د پولیسو لور نیول شوي دي. ویل کېږي یادو کسانو خپل جرمونه هم منلي دي. در ولسوالۍ بغلان مرکزي یک سرافیره با اینی وسایل و چیزایی که دارن و بالاخره میخواین که صرافی را باز کرده بودن و مال اموالی که بوده و پولی که بوده در وجه تقریبا در حدود 54,000 افغانی بود و 3,000 ریال سعودی بود و 7,320 دلار و مبلغ 5,000 افغانی هم که 500,000 کارت های موبایل بوده. اینا از سر را بوده بودن. خوشبختانه هانن پلیس اقدام میکنه و رسای تلاش پلیس اینا دون تنشان دزگیری میشن. د ننګرهار په مرکز کې دوه کسان د جعل او تزویر په تور ونیول شول. د دغه ولایت د والي ویاند وایي دغه کسان چې مزمل او قاري عادل نومېږي د کورنۍ او بهرنیو چارو وزارتونو په ګډون د یو شمېر ادارو له جعلي ټاپو او نور اسنادو سره یو ځای د جلال آباد ښار د لومړۍ ناحیې له شاوخوا سیمو نیول شوي دي. نیول شویو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی. او په لوګر کې د انسان تښتونې او وسلوالو غلاو په تور یو 15 کسیزه ډله ونیول شوه. سرګرمیلی ادارې د خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي دغه کسان چې شفیق الله، عبدالواحد، تاج محمد، هدایت الله او عبدالخلیل نومېږي غوښتل یې له پل علم ښاره یو صراف وتښتوي، خو تر هغې مخکې د دغې ادارې د کارکوونکو لوري نیول شوي دي. ویل کېږي یادو کسانو خپل جرمونه منلي او درې میله وسلې او یو موټر هم د افغان ځواکونو لاسته ورغلي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا مو الله امل.